السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله پښمنه مو کو روزه مو بند کړله او محمد وزیر صاحب کالو کړللو چې بهر روزه او چرته ځو. دا وګورئ تقریبا څه 15 بجې دي، دوه درې منټه کم 15 بجې دي او وزیر صاحب کالو کړللو چې چرته ځو. نو ما هم بس را روان شوم او د خیره سره ور روان شوم. پې چې لاړم وزیر صاحب ګاډی راویستی و او د خیره سره روان شو. زه د خیره سره روان شو، توره تیاره ده. نو محمد صاحب کوم ځای ته ځو؟ دا خو چې ورسو بیا به بده لګي. چې کله ورسو بیا چې کله ورسو هلته بیا به بده لګي چې کوم ځای ته ځو. ما ته خو یې په پرسنل کې ویلي دي. تو تا ما پرسلند کی خبره وکړه نو دلا دی لړو حالتا گروپ تیر وشتی دا دومه جوړه دي. دا دینه پس په تا سره پلاستین خبره نه کوم. خلاص سره چروان شولولو خو په دی اخر روزه کې زکام خراب کړی و ډیر سخت بیمار و. مخ بیا هم روان شولولو سفر مو روان کړللو د خیره سره او پته به تاسو ته په اخر کې لګي چې موږ چرته ځو. دا دی ټول پلازې ته راورسېدلو او د خیره سره دا ټیم کې مونږ راورسو رجن بازار ته. اوس به تاسو ته پته لګېدلی وي چې څه دپاره راغلي یو. نو مټایي دپاره راغلي یو، مټایي وړو ځکه چې اختر را روان دی او په اختر کې بیا د مټایي ډیر زیات ضرورت دی. مونږ پیکینګ روان شوللو، رش کاپی زیات و محمد صاحب هم ورسره لګیا شوللو په پیکینګ کې. او چې کوم دی زموږ پیکینګ دغه دی تیار شوللو، دغه موږ مطلب دا دی چې ځان دپاره راواغسته نشته، دا مو د خیرات دپاره راواغستله. واپس را روان شوللو، چې واپس را روان شوللو بیا په مخه کې مونږه پېښور ته واپس راورسېدلو. چې پېښور ته راورسېدلو نو بیا مونږه د خیر سره بیکری ته ورننوتلو. او چې بیکری ته ورننوتو نو ګلاب جامن او رسګولې مو راواغستلې. د هغې نه علاوه چې کوم دی بیا مو بیکری راواغستله او چې کوم دی بیا زمونږه اډر تیار شوللو. خو یو سیز پکې کمی و چې هغه کمی و د کیکونو، نو کیکونو مو هم پکې راواغستل او واپس را روان شو. بیا دغلته کې یو ملګري سره سکار و، زمیندار و، نو هغه ته ورللو. نو تندې په مخه کړي و، محمد صاحب هم لګیا دی او مخ لاس وینځي. دې نه علاوه مونږ هم مخ لاس وینځل. تازه اوبه وې، تازه هوا وه، ښکلی منظر و، ډېره زیاته مزه یې وکړله. زمونږ هغه ټول تکاوټ چې کوم دی هغه په دغه ځای کې ختم شولو. ډېره ښکلی مزیداره سیندري وه په دغه ځای کې. دغه تاسو کتلی شي اسې هم د زمیندارو خلکو ځای ډېر زیات پرسکونه وي، ډېر زیات ښایسته ماحول وي. یو خو پکې دا وي چې تازه اوبه پکې روزي. دې نه علاوه چې کوم دی شنه پټي وي او بیا سپرلی هم و، نو ډېره زیاته مزه یې وکړله. دغه تاسو کتلی شي ګیر چاپېره شینکی دی او ګیر چاپېره مطلب داری چې ښایسته موسم دی. کله خپل ځان کله آسمان ته ګورم، کله خپل ځان کله آسمان ته ګورم، کله په ستورو کې جانان ته ګورم. زه د خپل ژوند په خوشحالۍ څه وکړم، زه د خپل ژوند په خوشحالۍ څه وکړم، چې ستا په سترګو کې خفګان ته ګورم. چې درته دغه ټول هر سم چې وکړو بیا مو تازه تازه سلاد هم را وکړلله او دې سر